بسم الله الرحمن الرحیم. د هرات ملي ټلویزیون درنو قدرمن لیدونکو په سلامونه مو هرکلی کوم. نن دونۍ دوشنبه د 1445 هجري سپوږمیز کال د جمادی الاولی میاشتې 28 نیټه ده چې د 1402 هجري لمریز کال د لندۍ میاشتې 20 نیټې سره سمون خوري. په سر کې د څو خبرونو سرټکي. د هرات والی او د برېښنا رئیس د چشت شریف د اوسیدونکو سره لیدنه. د محتسبانو لپاره جوړ شوی سیمینار د هرات اطلاعات او کلتور رئیس په حضور سره پای ته رسیدل. او په هرات کې د سیرت النبی سیالۍ د 1300 زده کوونکو په ګډون د پوهنې ریاست د مسؤلانو له لوري ترسره کېدل. اوس هم ستاسو پام راوړم بشپړ خبرونو ته. د هرات والی د چشت شریف له اوسیدونکو سره وکتل. د هرات والی شیخ الحدیث مولانا اسلام جار د هرات ولایت د برېښنا له رئیس او د چشت شریف او پښتون زرغون ولسوالیو د ولسوالانو پښتون کې د یادو ولسوالیو له اوسیدونکو سره وکتل. په دې کتنې کې دوی د برېښنا د نشتوالي په اړه خپل ستونزې د هرات له والي سره شریکې کړې. له بلې خوا د هرات والي شیخ الحدیث مولانا اسلام جار هم ډاډ ورکوي چې هڅه به وکړي چې یادو ولسوالیو ته په منظمه توګه برېښنا ورسوي. د هرات والي د غراض د هرات د برېښنا رئیس مولا خیر محمد معراج ته لارښوونه وکړه چې د یادو ولسوالیو له اوسیدونکو سره د برېښنا د برابرولو په برخه کې په ګډه کار وکړي. مفتي کفایت الله حقانی د هرات مستوفي د دې ولایت د سوداګرۍ خونې له غړو سره د یوې غونډې په ترڅ کې وکتل. په دې کتنې کې چې د هرات د مستوفیت ادارې د غونډو په تالار کې جوړه شوې وه، مفتي کفایت الله حقانی وویل د حکومت بقا د هغه هیواد د ملت او خلکو رضایت ته اړتیا لري او د مستوفیت اداره شریکه او خدمتګاره ده او ژمنه یې وکړه چې د ولسونو د ستونزو د هواري لپاره به جدي کار کوي. په ورته وخت کې د مستوفیت د عوایدو امیر همایون توخي د مالیاتو د راټولو په برخه کې د سوداګرو اتحادیې له دوامداره همکاریو مننه وکړه او د دې همکاریو د دوام غوښتنه وکړه. د یادونې وړ ده چې په دې غونډه کې د سوداګرو د اتحادیې مشر ښاغلی اکبري، د دې اتحادیې ځانګړي استازی ښاغلی نوري او د لولکشانو د اتحادیې مرستیال انجینیر محمد هاشم هم د دې اتحادیې د ستونزو په اړه خبرې وکړې. په دې برخه کې د هرات مستوفیت د پاملرنې غوښتنه وکړه. د محتسبانو تعلیمي سیمینار پای ته ورسید. د هرات ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس مولوي احمد الله متقي پښتون کې د اصلاح او روزنې د رئیس مولوي شریف الله حقانی په هرات ولایت کې د 4 ورځني سیمینار په پای کې محتسبانو ته وویل له خلکو سره ښه سلوک او د دعوت د قانون سره سم باید د منکراتو مخنیوی وسی. په ورته وخت کې د محتسبانو د اصلاح او روزنې د څانګې یو شیخ مفتی محمد نسیم قانی وایي چې سږ کال د افغانستان په ټولو ولایتونو کې د محتسبانو لپاره دا ډول سیمینارونه جوړ شوي چې په دغو مهمو موضوعاتو او د عالی قدر امیر المؤمنین حفظه الله تعالی د فرامینو په اړه د ګډون لپاره ورته سیمینارونه جوړ کړي دي. نوموړی زیاتوي چې د سیمینارونو د ترسره کولو پر مهال د ټولو ولایتونو له محتسبانو څخه په دې برخه کې د ټولو علماو د ټاکلو په موخه ازموینه واخیستل سوه ترڅو په راتلونکي کې به د امر بالمعروف په برخه کې ښه خدمت واخیستل سي. د هرات د پوهنې ریاست له مشرتابه او مدیرانو سره د هرات والی کتنه. د هرات والی شیخ الحدیث مولانا اسلام جار د یاد ادارې په مرکزی دفتر کې د پوهنې له رئیس حاجی مولوي رحمت الله جابر د یاد ریاست له مرستیالانو او د څانګو له مدیرانو سره وکتل. په دې کتنې کې د هرات د معارف ښوونې او روزنې د چارو د ښه والي په ګډون په بېلابېلو موضوعاتو خبرې او د نظرونو تبادله وسول. مولانا اسلام جار د پوهنې ریاست له دندو او فعالیتونو د قدردانۍ په ترڅ کې پوهنه د ټولنې بنسټیز بنسټ وباله او د دغه ریاست له مسؤلینو یې وغوښتل چې خپلې دندې په صادقانه توګه سرته ورسوي. په دې کتنې کې د هرات والي د پوهنې نظام ته پاملرنه د هرات د سیمې ادارې له مهمو لومړیتوبونو څخه وبلله او د ټولنې وده او پرمختګ د هیواد په پوهنې پورې
پورې تړلې وباله. په ورته وخت کې د هرات د پوهنې رئیس مولوي جابر د هرات د پوهنې د کارکوونکو په استازیتوب وویل چې د پوهنې د ودې او پرمختګ په برخه کې به هیڅ ډول هڅې ونه سپموي او د هرات خلکو ته به صادقانه خدمت وکړي. نوموړی همداره ډاډ ورکړ چې د افغانستان د اسلامي امارت د مقاماتو حکمونه او فرمانونو به په یاد ریاست کې پر خپل وخت پلي کیږي. د هرات د امر بالمعروف او نهی عن المنکر د چارو رئیس شیخ عزیز الرحمن مهاجر وایي چې د چهارشنبې، پنجشنبې او جمعې په ورځو کې به د علماو او هیوادوالو په شتون کې د استسقا لمونځ ترسره کیږي. د هرات د امر بالمعروف او نهی عن المنکر اداري مشر له عامو خلکو وغوښتل چې د هرات ګازرګاه جومات ته راووځي او د استسقا لمونځ ادا کړي. شیخ مهاجر وایي د باران د کمښت او په هیواد کې د اوبو د سخت کمښت له امله په نورو ولایتونو کې هم د استسقا لمونځ ادا شوی دی. شیخ مهاجر له خلکو وغوښتل چې په دې 3 ورځو کې د باران لپاره دعا وکړي ترڅو د خدای د رحمت دروازې د خلکو پر مخ خلاصې سي. د دې ادارې مشر له دیني عالمانو وغوښتل چې په جوماتونو کې د خلکو ته خبر ورکړي. د هرات والی شیخ الحدیث مولانا اسلام جار د اقتصاد، مهاجرینو، کلي پراختیا، مستفیض بهرنۍ اړیکو له پیښو سره د مبارزې او د طبي شورا رئیسانو، د قومونو او قبایلو د عام روغتیا سرې میاشتې استازو سره وکتل و مهاجرینو ته د مرستو راټولولو او مناسب ځای په اړه خبرې وکړي. د هرات والی د غراض یادو ادارو ته لازمي لارښوونې وکړي ترڅو د مهاجرینو وضعیت لا هم ښه مدیریت سي. د سیرت النبی صلی الله علیه وسلم سیالۍ د هرات د پوهنې ریاست او دغه ولایت د خصوصي ښوونځیو د اتحادیې لخوا د څه باندې 1300 نارینه او ښځینه زده کوونکو په ګډون ترسره شوي. د دغه سیالۍ چې له تیرو 5 کلونو راهیسې د دغه ولایت د امارتي او خصوصي ښوونځیو د زده کوونکو په ګډون ترسره کیږي، ویل کیږي چې موخه یې د زده کوونکو د دیني پوهې پیاوړی کول دي. یو شمیر متعلمین د ډول پروګرامونو د ترسره کېدو هرکلی کوي او ټینګار کوي چې متعلمین باید د اسلام د دین، قرآن کریم او د اسلام د پیغمبر د سیرت په اړه پوره معلومات ولري. نور حال په چمتو کړي راپور کې په هرات کې د خصوصي او امارتي ښوونځیو د 1300 زده کوونکو په ګډون د سیرت النبی صلی الله علیه وسلم سیالۍ ترسره کول. دغه سیالۍ د خصوصي ښوونځیو د اتحادیې لخوا د هرات ولایت د پوهنې ریاست په همکارۍ د دیني پوهې د پیاوړتیا او زده کوونکو ته د اسلام د ستر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند له لارې د پوهاوي په موخه جوړه شوې وه. در حدود تقریبا 1300 یا 200 شاگرد دختر و پسر در این برنامه اشتراک کرد که صنف‌های 4 تا 6 دیروز در لیسه میری هروی برگزار شد بین شاگردایی که به تعداد 550 نفر اشتراک داشتند و همچنین به امروز هم که شما شاهد از اینید که از صنف‌های 4 تا به صنف 12 شاگردان حضور پیدا کردن و در اینجا مسابقه میدن. په ورته وخت کې د هرات د پوهنې ریاست مسؤلان د دغه ولایت د امارتي او خصوصي ښوونځیو په کچه په بیلابیلو څانګو کې د ډول پروګرامونو د پراخولو او په لار اچولو خبره کوي. ما پروگرام های هم داریم که در بین مکاتب و مدارس یک تلفیق به وجود بیاید که مدارس علوم دینی از مکاتب هیچ فرق نمیکنه، نظام اسلامی هست، مکاتب ما هم دینی هست، مدارس ما هم دینی هست، مکتبی ما باید مدرسه‌ای باشه، مدرسه‌ای ما باید مکتبی باشه. دیگه امروز نتیجه رو میبینیم الحمدلله، خود شما مشاهده میکنین که با ذوق و شوق نوجوانان ما شرکت کردن، جوانان ما شرکت کردن. یو شمیر ګډونوالو د دغه ډول پروګرامونو د ترسره کېدو هرکلی وکړ او ټینګار وکړ چې تنکي ځوانان دینی ارشاداتو ته ډیره پاملرنه وکړي. در کتاب ما اینجا سیرت نبی یاد گرفتیم که از چند سالگی به دنیا وفات کردن، به بعثت شدن و به پیامبر مبعوث شدن. دیگه از امام شافعی بود، از امام ابو حنیفه بود، از امام های گران ما بود و از بیشتر از درباره سیرت نبی بود که سال چند وفات کردن، مثلا همسران کی بود و فرزندان کی بود. این خود در دین اسلام باید ضروری است که ما باید بگیریم، ما باید در مورد محمد صلی الله علیه و سلم کو معلومات زیادی پیدا کنیم. یکی تاثیراتی هم معنوی داره که ما کمی از سیرت پیامبر اسلام که مثلا مهمترین چیز اخلاق است، ما یک اخلاق زیر در زندگی خود پیاده کنیم تا چه زمانی اخلاق ما زیاد میشه، مثلا روابط های ما با انسان های مختلف خوب میشه و همچنان به ذهن ما انکشاف میفته، افزایش میده، یعنی افکار ذهنی ما.
دا په داسې حال کې دی چې د مسؤلانو په وینا له 5 کلونو راهیسې په دغه ولایت کې د امارتي او خصوصي ښوونځیو زده کوونکو ترمنځ د سیرت النبي صلی الله علیه وسلم سیالۍ ترسره کیږي چې په دغه ولایت کې د پوهنې د زده کوونکو له پراخ هرکلۍ سره مخ شوي دي. محترمو لیدونکو، اوس هم ستاسو پام راوړم د سبا ورځ د هوا اټکل. د لوی خدای سشتن تعالی په نامه د تلویزیون ګرانو لیدونکو شپه مو په خیر. اوس هم پاملرنه وکړئ د سبا ورځې د هوا اټکل. سهشنبه هرات شهر اوریاز الوار درجه 14 غوریان اوریاز الوار درجه 14 -2 کروخ نیمه اوریاز الوار درجه 13 او پشتون زرغون نیمه اوریاز الوار درجه 12 اوس هم یو ځل بیا د څو خبرونو سرټکي. د هرات والی او د برېښنا رئیس د چشت شریف د اوسیدونکو سره لیدنه. د محتسبانو لپاره جوړ شوی سیمینار د هرات اطلاعات او کلتور رئیس په حضور سره پای ته رسیدل. او په هرات کې د سیرت النبي سیالۍ د 1300 زده کوونکو په ګډون د پوهنې ریاست د مسؤلانو له لوري ترسره کېدل. درنو قدرمن لیدونکو، دا و د نن شپې خبرونه چې ستاسو قدرمن حضور ته وړاندې شوه. تر بیا مو په لوی څښتن تعالی سپارم.